سلامونه ملګرو د تیرو 2 ورځو نه په سوشل میډیا باندې یو غوبل ساز د تقریبا هر سړی په دې باندې خبره وکړه بغیر زمانه نه غوښتل مې چې زم په یو دوه خبرې وکم صرف په دې نیت باندې کېدای شي ځنې خبرې د چا نه پاتې او چا ذهن ته نه پوه شوي زه خبرې وکم او ستاسو ذهن سازي وشي ها اختلاف رای د هر سړي کېدلی شي خو تر سهاده پورې ډېرو ژورو تلو ته پکې هېڅ ضرورت نشته زه خبره کوم د مولانا شیخ ادریس صاحب کومه خبره چې هغوی کړې ده نو په هغه خبرې د پاسه ډېر خلک میدان ته راکوز شوي هر سړی پکې کوداله وایي څوک یې یو خوا راکاږي څوک یې بل خوا راکاږي لحاظ ختم اخلاقیات پکې وغورځېده د مشرتوب کشرتوب لحاظ پکې ختم شو تر دې دمه چې د خلکو نه پکې شادوګان ساز شو سپي ساز شو تر دې حده پورې چې یو بلې په خره باندې هم کېنول د بدقسمتۍ نه زمونږ په دې پښتنو کې یوه خبره ډېره زیاته عامه ده چې مونږ اختلاف رای ته د اختلاف نظر نه کوو ځکه چې مونږ هر څیز داسې اخلو لکه په مونږ باندې چې پرسنل اټیک شوی لکه یو سړی به ستاسې اختلاف کوي او هغه ستا خلاف خبره وکړه نو هغه ته په پرسنل دشمنۍ باندې اخلي او چې کله ته په پرسنل دشمنۍ باندې خبره اخلي لازم خبره ده چې هغه به تر د هغې حده پورې ته پالې چې تر څو پورې هغه ته دا خور مور نه یې کنځلي د هغه بېعزتي دې نه یې کلي ولې چې دلته کې خو موږ پسې نوم ټاپه لګېدلې د پښتون ده او د پښتون ټاپه چې په موږ باندې ولګي نو بیا خو موږ باندې کتابونه لیکلی شوي په موږ باندې قصیدې لیکلی شوي زموږ د پخوا نه دغه تاریخ پروت دی خلکو متلونه ویلي ولې به بیا موږ دونه ځان نه راغورځو چې مطلب د هغه اختلاف وانخلو او الټا هغه ته خور مور کنځو او د هغه بده بیان او خپله ښه وایو ځکه چې مونږ خو اوس نن سبا د ډونالډ ټرمپ او د نیتنیاهو په دور کې اوسېږو مونږ د چا خبره د سره منو نو ځکه چې مونږ خو ځان له په دې ټایم کې صوبه یو زما د علم مطابق شیخ ادریس مولانا چې دی نو دا ټیک ټاکر او یوټیوبر مولا نه دی چې ستا پوسټ هم ګوري زما پوسټ هم ګوري او هر هغه څه په میډیا باندې ګوري چې هغه د کتلو لایق نه یو 24 ګنټې فیسبوک ته ناست وي ټیک ټاک ته ناست وي د خلکو تجزیهګانې او پوسټونه ګوري او بیا د هغې نه نچوړ راوباسي او په منبر باندې بیانوي چې یاره پلاني دا کار وکړو پلاني دا کار وکړو هغه ته کم ضرورت دی هغه د علم یو سمندر دی د هغه په لکونو شاګردان ګرځي خو دا خبره ورته غالبا چا په غوږ کې کله چې یاره مولانا صاحب شهباز شریف او عاصم منیر د ملک نوم روښانه کړي او داسې غټه صلح وکړه چې په هغې باندې نن تمامي میډیا لګیا ده او خبره کوي چې یاره پاکستان داسې کارنامه وکړه نو په دې کې هېڅ غلط نشته ټوله میډیا که ته وګورې که ته یې منې او که نه یې منې خو به یې په میډیا باندې دغه کومه میډیا چې دا انټرنیشنل ټوله په دې باندې لګیا ده چې دا کار شهباز شریف او عاصم منیر وکړو زه هم بس اختلاف شم کولی د دغې خبرې سره ته هم شي کولی بل هم شي کولی بل هم شي کولی خو هغه صرف په دې باندې خبره وکړه چې بهي دا زموږ ملک دی په دې ملک کې موږ اوسېږو او موږ له پکار هم ده چې موږ به حیثیت د پاکستان شهري موږ چې ښه کار کېږي نو هغه موږ اپریشیټ خو نه هلته کې په تاسو کې سوزک دی که نه هر سړي د ځان نخیل ساز کلی دی داسې مخې ته راوړي میک او ولږ یاره بهي تا په دې خبره ونه کړه تا په دې خبره ونه کړه هغه چې په مدرسه کې غریب زیپې خوړې او ګرځېدو کلي په کلي باندې چا وله داسې یوه نوړی ورکړې چې مولانا ته به سبا له غټ شیخ جوړېږي او ته به په منبر باندې کښېنې ته به پلانۍ خبره کوې ته به پلانۍ خبره کوې ته به پلانۍ خبره کوې ستا په زرګونو په لکونو استادان چې دي او د حکومت له تنخوا تا له چېرته یو خبره کړې نه دې کومو دلګانو له چې موټ ورکړې دې ورته خبره کړې نه خو بس ملا غریب بدنام دی ځکه چې هلته کېدله ښځې په نکاح کې نه دي که نه تاسو چې هلته کې دا کومو ښځو سوده کېږي ټوله شپه وسه ټپه ټپ ټپه ټپ ټپه ټپ چې وسه کوئ هغه شي نه چې په نکاح کلي هغه شي نه تاسو پیدا یې نو ځکه په مولانا باندې تاسو اختلاف کوئ ګوره اختلاف په هر ځای کې اختلاف اخلئ پرسنل جنګونو د هغه شی مه وړئ هغه یوه خبره وکړه هغه مشر دی هغه عالم دی د هغه د علم عزت به هم کلی د هغه د دې سپینو ډکو خاطر به هم کلی ظالمانو هر سړی په هر شي کې مه وردننه کوئ د یو سړي به یو فیلډ وي د یو سړي به نه خو تاسو به هر سړي نه د هر طبقې کار اخلئ لکه مثلا اوس په شیخ ادریس صاحب لګیا هغه به په ډمانو باندې خبره کوي چې یاره شاهد خان چې دی نو ښایسته فلم کلی دی او راشي په سینما کې وګورو ولې هغه به دا ګیله نه کوي چې مولانا صاحب ته چې په منبر باندې ناست زما د فلم پروموشن هم کوه که نه بل هغه ځینې به کوڅه ډب نارې کړي چې یاره ما داسې ښایسته ملي سرود ویلی دی او ګانه مې ویلی دی راشه دا هم پروموټ کړه بهي ما په پلاني ځای کې پلانی کاروبار کلی مولانا صاحب په منبر باندې اعلان وکړه ولې د تاسو د کورونو نه مولانا کور ته روټۍ ځي یا تاسو وله داسې خیرات لیږئ یا وله تاسو تنخوا ورکوئ یا د حکومت سړی دی هغه به یو خبره وکړه ویې کړه دا نه چې اوس ما ځان ته موبایل نیولی دی او ته دا مولایې او ته دا مولایې ته دا مولایې ظالمانو هغه چې ټوله ورځ او شپه ودی که نه ما ته په سجده پراته یو د هغه خوب ته موږ نشو رسېدی د دې خبرې
دا زما او ستا خبرې نه دي چې ما تا په میډیا باندې وکړې. مطلب دا حدیث ته چې د کم پیغمبر امتي او ته وایې چې زه مسلمان یم، د هغه پیغمبر دا حدیث ویلی دی چې د ملا خوب او د عام سړي عبادتونه او ته رضانه تورباز خان ساز کړی دی، راغلی په موبایل کې لګیا زه فلانی صاحب او زه فلانی صاحب یم او زه فلانی صاحب یم. ټول دې پېژني. د خدای بندګانو چرته د یو ټیم مانځله به نه ځئ، خو چې ملا خبره وکړي په ملا پسې تاسو داسې روانې وئ لکه د مولیانو چې ستاسو د خویندو څه ودونه کړي. د خدای بندګانو لږ په دې خپل ځان باندې رحم وکړئ. تاسو خو ټول هر سړی په سوړو پسې ورپسې دی، هغه کله د شرعي بیان کوي هغه تاسو نه منئ، خو بس ګیله به بیا د هر سړي پیدا کېږي. یاره مولانا صاحب تا دا خبره ونه کړه، یاره مولانا صاحب تا دا خبره ونه کړه. که تاله د امن خبره وکړي نو ته خو دلته کې شر فسادونه ګورې. دا په سوشل میډیا چې تاسو دا کومه غوبل څاڅکلې ولې دا امن دی. دا امن دی ته وایي چې ته زما خور مور کنځم، زه به ستا خور مور کنځم. دا امن داسې په داسې امن کې مې ایښود دا خپل کوتل. مولانا صاحب خو جګې سترګې ګرځه، نن دې قدر کوه، سبا دې قدر کوه، بله ورځ یې کوه، بله ورځ یې کوه. هر سړي ته د سیاسي سړي نظر مه کوئ چې بس هغه به تاسو له ستاسو د حق خبره کوي، لکه مطلب هر ټیم به ستاسو پیټه په شا باندې راغیستی به یي، ستا د روډ خبره به هم کوي، ستا د کوڅې خبره به هم کوي، تاله د امن خبره به هم کوي، تاله به د جنګ جګړې خبره به هم کوي. بیا وایي موږ مسلمانان یو، کلمې پکې لا تېری دغه کې به ما دا خبره کوله او زما مطلب خو دا نه و او دا نه و. ستا مطلب څه و چې ته د ملا اختلاف وکړې او هغه راوغورځئ چې به زه ښه سړی یم او تا خراب سړی. لاول د خپلو شکلونو ته په دې شیشو کې وګورئ، بیا وروسته په هغه پسې خبرې کوئ. د خدای بندګانو د هغه چې څونه شاګردان ګرځي، د هغه چې څونه علم دی، دونه خو ستاسو چې دی نو په سر کې یخته نشته دی. د هغه د دې علم لحاظ وکئ، د هغه د دې سپینو ډکو لحاظ وکئ. خو بس هر سړی چې دی نو د ځان یې ډونلډ ټرمپ څاڅکلی دی، به دا کار به کوي، دا کار به کوي، دا کار به کوي. ستاسو د مور میړه نه دی، نه ستاسو نوکر دی چې تاسو له به هره خبره په منبر باندې کوئ. تعالی یقین وکړئ چې هر څه نه ګن څاڅکلی دی، په هر دویم شي کې اختلاف، په هر دویم شي کې اختلاف. د لیډر نه څوک تپوس نه کوي، عام سړی پکې کار کوي.